سلامونه او احترامات میومنه ای خوبو لیدونکو قاضی شهاب یم دا محل درانی په مقام باندې موجود یم کتونکو د نن سهار نه لګلګ په وق وق په باندې باران سلسله چې کم داغه په لور دیر او په نورو سیمو کې شروع شوی دا ک تی ملګره مونږ وګورو ک پورته علاقې وګورو ځکه چې کس دا وخت مونږ دریای پنج کوړی ته وګورو ناغه چې کم دی خړ یعنی د خټې ډک را روان دی نو د دین دا ظاهریږي چې پورته هم ډیر زیات باران شوی دی خو د رانی په مقام باندې بیا ډیر سی واده ځکه چې د غډنډان ک تاسو وګورئ او ک دغه کلوټې تاسو وګورئ د روډ د لاندې چې کم وګوزی هغه دغه چې کم دی نالی چې کم دی هغه بندي شوی دی د هغه وجنه چې کم دی په ټریفیک پروانی چې کم دی دا پوره متاثره شوی دی او ټریفیک چې کم دی هغه سلو روان دی په روډ باندې او جام مسله پکې ده که موږ د موسمیاتو یا د موبایل چې دغه کم اپلیکیشن دی دغه ته وګورو نو هغه چې کم دی تقریبا درې ورځې یو فوري باران ورکړی دی چې درې ورځې به مسلسل په شیبه شیبه باندې دا باران چې کم دی دا ورېږي پوهان په دې حوالې سره وایي چې چیرې دا باران اوس چې کم باران تاسو وکتو تاسو یې نه نو که دغه سې دا باران روانو له 2010 سیلابونو په شان سیلابونه هم چې کم دی راتلی شي که مو مختلف مونږ خوړونه وګورو که دا وخت تاسو دا خوړ کتلی شي دا زما په خیال غالبا د سیار خپل کدا سو ولیدو نو د دغه هم چې کم دی او رو رو په مقدار باندې زیاتیږي او دا چې کم دی نو خدای دی نه کی بیا دی نه کی چې دا غټي تباہی سره به زمون دا علاقې مخ کیږي کچری د باران دغه شان روان اوس هم کوم ترانسپورت ته وګورو کبه دی کې پلاین کوچ چې سوزه کی دی نو دا یو د انجنیر چې کم دی دا بیخي چې کم دی لاندې نو دغه وجناغه ته چې کم دی غاړي هم بن شوی وو ولاړو په دیکو سټارټ ایدل او په دیکو باندې د ډنډانو نه سایت ټکلل باران خو فی الحال روان دی تاسو زمونږ دغه یوټیوب قاضی شعیب اختر چینل سره اوسئ نو تاسو ته به مونږ اپډیټس درکو او نور چې کم غریزي علاقې دي نو هغه کې چې کم د غر د لاندې روډي په هغه کې ډېر احتیاط کوئ د هغې لاندې چې کم دی نو تاسو مزه ځکه چې اوس مونږ ته په خپله باندې یو خټ راولیدو خو دا چې مونږ ته دې سیټ سپیس ډېر مونږ ته هغه سیټ لاړو نو خټ چې کم دی هغې نه مونږ بچ شو تاسو هم ډېر زیات احتیاط کوئ او زمونږ به دغه د یوټیوب چینل او د ملګره سچ نیوز باندې به تاسو ته مونږ د موسم چې کوم اپډیټس دي دا به درکو خو ما ته اندازه داسې ښکاري چې که دا باران دغه شان ورېدو نو د سیلابونو او د تباهۍ چې کم دی د هغې به مونږ یو ځل بیا د 2010 په شان مخنیوی کوو او هغې ته به مخامخ کیږو خو الله دې نه کړي ځکه چې هغې مونږ ډېر ځپلي وو او ډېر زیات نقصان یې راکړی وو نو خدای دې نه کړي چې بیا هغه شان مونږ مخامخ شو او د باران چې کم دی دا زمونږ د رحمت ذریعه وګرځېلې وي کې داسې نه چې لکه د تباهۍ ذریعه جوړ شي نور موسم فارون ډیره زیاته ګرمي وو په لور دیر کې او نن ماشاءالله موسم چې کم دی نو ډیر زیات زبردست کدا و خم مونږ وګورو نو ایسی زمو سر دل نن په ټو باندې دا او پرون په تری باندې و امه کولینګ نکو وسه کوم ون تم کو نو زمو سره چې کم دی ښه زبردست کولینګ چې کم دی هغه ایسی مونږ اخري لیکس په گاډي کې ناس نو اپډیټس په در سره وخت په وخت باندې شریک کوم ډیر مننه کوم ودان وختونه په خیر د لوی الله فامان.